د خیبر پختونخوا د نورو ضلعو په شان په ضلع چارسده کې د حلال فوډ اتارټي چارسدې ټیم د چارسدې په بیلو بیلو بازارونو کې د مختلفو دوکانونو نه چینا سالټ او نورې ناقص مسالې برآمد کولو سره دغه دوکانونه سیل کړل او د دغه دوکاندارانو په ضد یې قانوني کاروایی مکمل کړه. دی سره سره د چارسدې د سیلګرو ځای سردریاب کې هم د ګڼ شمیر د دوکانونو، هوټلونو او کریانا سټورونو معاینه وکړې شوې. په دې موقع د حلال فوډ اتارټي چارسدې مشر ابراهیم خان د تاجرانو ته په سرکاري قیمتونو د عمل درآمد کولو او د صفایي د خیال ساتلو لپاره هدایات ورکړل. دوی مخکې وویل چې تاجرانو ته پکار دي چې د صفایي د خیال ساتلو سره سره دي د اولس د خوراک د معیار خیال او ساتل شي، او کچري چاته هم د خوراکي سیزونو د هوټلونو د کریانا سټور د ناقص مسالو یا ناقص خوراک په ضد شکایات وي، نو غوي دي د چارسدې حلال فوډ اتارټي ته خپل شکایات جمع کول شي. سلمان شاه، پختونخوا ریډیو، مردان.